العالمين خلق السماوات والأرض خلق الجن من نار وآدم من طين وخلق كل شيء وهو أحسن الخالقين والصلاة والسلام على قائد المجاهدين محمد بن عبد الله وهو خاتم النبيين وأصدق القائلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة الأعراف آية نمبر 142 نورس الله سبحانه وتعالى د دویمه تیرکه را نقل کېږي دوی د هغه انسانان چې الله سبحانه وتعالی ورته په ځمکه کې خلافت ورکړو اوس د هغو عمل ته به ګوري ځکه مخکې ورته ویلي چې کیف تعملون ستاسو عملونو ته به هم الله ګوري چې تاسو څه کوئ نو هغه اوس د دې نه وروسته د دې عملونه داسې راغلل چې موسی علیه السلام واقع را نقل کړي چې اوس بني اسرائیل کې راواوښتل اوس یو کتاب پکار یو قانون ورله پکار دی بیا د بني اسرائیلو کې خو مشران خلک موجود وو 12 او فیصلو والا او جرګو والا خلک پکار دا وه چې ځان له یو قانون جوړ کړی دی موسی علیه السلام بیا مخکې د یو مسیر داسې ونه کړه الله سبحانه وتعالی ته موسی علیه السلام راوغوښت وایي راشي زه له قانون ورکوم ځکه قانون به زما چلېږي تورات یې ورته وکړو ټول ته یې راوست هغې نه رئیس ته دې چې کوم دی نافرماني وکړه هغه نافرماني څه وه هغه دا ده ووعدنا موسی 30 لیله وعده کړه موږ د موسی علیه السلام سره د 10 شپو واتممناها او پوره کړه موږ هغې لره ب10 فلس نورو فتم میقات ربه نو پوره که هغه 40 لیلة په 40 شپو باندې وقال موسی وایي موسی علیه السلام لاخي ورور خپل ته هارون اخلفني چې هارون علیه السلام اخلفني نایب شته فی قومي په باره د قوم زما کې واصلح اصلاح که ولا تتبع سبیل المفسدین او مه روانېږه په لاره د فساد کوونکو پسې ولما جاء موسی لمیقاتنا او هر کله چې راغی موسی علیه السلام د مقرره وخت زمونږ ته وکلمه ربه خبرې وکړې د هغه سره رب ته قال ویل رب ای رب زما انظرني الیک وښایه ما ته ځان خپل قال ویل الله لن تراني چرې نشي لیدی ته ما ولکن انظر لیکن وګوره الی الجبل غر طرف ته فإن استقر پس که ټینګ شو دا مکانه په خپل ځای فسوف تراني نو زه دی چې وبوینې ته ما لره فلما تجلی هر کله چې راښکاره شو رب د هغه للجبل غر طرف ته جعله وګرځېد هغه دکه ذره ذره وخر موسی او موسی علیه السلام صاعقه بیهوشه فلما افاق کله چې رابیدار شو قال ویل سبحانک پاکي د تا نه را توبت توبه وباسم الیک تا ته وانا اول المؤمنین او زه اول یم د مؤمنانو نه قال ویل الله سبحانه وتعالی یا موسی ای موسی اصطفیتک یقینا ته ما غوره کړې علی الناس په خلقو برسالاتي په پیغامات خپل وبکلامي او په خبرو خپل فخذ ما آتیتک نو ونیسه هغه چې در کوم تا ته وکړو من الشاکرین او شه د شکرګزارو نه موسی علیه السلام راغی الله سبحانه وتعالی خواته اول 10 شپو وعده وه بیا الله سبحانه وتعالی په 40 باندې بدل کړي مفسرین یې بعضې دغه لیکي چې یو دا په دې وجه چې موسی علیه السلام چونکې 10 روژه ونیوله بیا یې دغه وکړو مسواک یې وکړو الله سبحانه وتعالی ته وکړي د روژهدار بیا خو ما ته د مشکو د انبرو نه ډېر بهتر دی لهذا الله ورځې پسې نورې ونیسه موسی علیه السلام د ځان نه وروسته چې کوم دی نایب خلیفه چې کوم و اسسټنټ چې کوم و هغه هارون علیه السلام یې پرېښودی ویلي ته اصلاح کوه د خلکو زما تابعداري کوه د فساد کوونکو په لاره پسې مه روانېږه
موسی علیه السلام چې کله راغی د الله سبحانه وتعالی سره خبرې وکړي نو شوق یې پیدا شو چې الله سبحانه وتعالی دومره ښایسته خبرې کوي چې زه د هغه سره لیدل وکړم زه یې وینم نو الله ته سوال وکړ یا الله زه تا وینم الله ورته ویل لن تراني ته هېڅ چېرې ما نه شي لیدل فعل مضارع داخلي لکه اوس شي لیدلی نه چې کوم دی د اخري ژوند کې مې شي لیدلی یعنې نه مې حال کې شي لیدلی نه مستقبل کې په دنیا کې مې نه شي ولکن انظر ډول د هغې مثال یو خو د الله خبره ده چې بس زه چې نه شي خبره ښه موسی علیه السلام چونکې الله ته ډېر زیات ګران و نو د هغې دلیل یې منور په عملي په زه دې غر ته وګوره که دا غر په خپل ځای باندې ټیټ شو ته به ما وینې موسی علیه السلام چې کله غر ته کتل الله سبحانه وتعالی چې غر ته الی الجبل صرف او صرف فلما تجلی ربه صرف ورته هسې راښکاره شو غر طرف ته تجلي وغورځوله جعله دکا موسی علیه السلام هېڅ ته بېهوشه پرېوتو ذره ذره شو غر جعله دکا غر ذره ذره شو مات را مات شو مکمل والوتو وخر موسی صالح موسی علیه السلام ته منظر ولید ایسته بېهوشه شو کله چې رابیدار شو پیغمبر رسي داري کې توبه ویسته ویل یا الله پاکي د تا لره توبه وباسم د تا ته زه اول د مؤمنان نه یم الله ورته وویل چې د مخه به کې پرې باندې دا مستا د زړه یو دغه خو ته ما غوره کړی په خلکو باندې په خپل پیغام باندې و بکلام یې په خپلو خبرو دلیل یې په دې باندې چې الله سبحانه وتعالی خبرې کوي او قرآن مجید د الله خبرې دي الله سبحانه وتعالی نه خبرې ثابت څنګه خبرې کوي خوله باندې کوي ژبه یې د په خوله کې هغه دغه کېږي څنګه زموږ ساون ویو دي چې د الله د برنا نه دی هر څه نه مبرره دا هیڅ شکل او صورت موږ ته نه دی معلوم هر څه کوي په الله خبرې کوي بس په دې به ایمان راوړو وکن من الشکر شکرګزار وكتبنا له في الالواح من كل شيء او لیکلي موږ هغه په هغه تختو کې د هر څیز نه موعظه نصیحت او تفصیل او تفصیل د هر شي لپاره فخذها ونیسه هغې لره بقوة په قوت باندې وامر حکم کوه قومک قوم خپل ته یأخذو باحسنها چې ونیسي دا په ښایسته طریقه سوریکم دار الفاسقین زر دی چې زه به وښیم تاسو ته لارې د نافرمانه خلکو الله فرمایي ګوره یوه خبره یاد ساتئ چې الله سبحانه وتعالی موسی علیه السلام د تورات تختې وې چې په هغې کې د بني اسرائیل دیني او دنیایي د رهنمایي دپاره خبرې لیکلی شوې قانون دا د حکم شوی موسی علیه السلام ته وایي تیم ونیسه او په طاقت سره او امر کول خپل قوم ته امر کوه حکم کوه چې دا تاسو ونیسئ په ښایسته طریقه د دې په باندې عمل وکړئ زه دی چې وبخښم د نافرمانه خلکو لاره یعنې کوم خلک چې زما د اوامر مخالفت کوي د بندګۍ نه اعراض کوي تاسو به زر دی چې دا به ویني چې هلاکېږي او بربادېږي سأصرف عن آیاتي الذین یتکبرون فی الارض زر دی چې وبګرځم د آیاتونو خپلو نه زه هغه کسان چې لوی کوي په ځمکه کې بغیر حق په ناروا ويروا او کویني دوی هره نښه کل آیت هره نښه لا یؤمنو بها ایمان نه راوړي باقي ویروا سبیل الرشد او کویني د لاره د هدایت لا يتخذوه سبیلا نو نیسي هغې لاره ویروا سبیل الغی او کویني لاره د ګمراهۍ يتخذوه سبیلا نو نیسي هغه ذلک بانهم کذبوا بآیاتنا دا په دې وجه چې دوی زموږ آیتونه دروغجن ګڼلي وکانو عنها غافلین او د هغې نه بې پروا دي الله هغه کسانو لارې به ته زه وښیم چې زما د آیتونو تکبر کوي په ځمکه کې په ناحقه باندې که ته ولې هره نښه راوړې هر د قرآن آیت راوړې دې کې یو مسله ده ویروا سبیل الرشد قانون یاد کړه ځان سره نن نه که ته دې ته د هدایت لاره ښې قرآن له راشي درس له راشي لا یتخذوه سبیل دا نه نیسي ته چې راځي کرکټ له ځو فوټبال له ځو دمتوب له ځو ستار له ځو اوټینګ له ځو چکر له ځو سوات ته ځو دغه ته ځو ویروا سبیل الغی لاره د دغه ته ښې یتخذوه سبیل دا یې نیسي لبیک وایي دا ولې اصل کې دا خلک دروغجن دي د الله په آیتونو باندې او دا د هغې نه بې پروا دي زموږ حال همدغه شان دی نن سبا والذین کذبوا بآیاتنا ولقاء الآخرة او هغه کسان چې دروغجنې ګڼي دي آیتونه اوس په دې ځای کې موږ څه د ډنګ ټکور د سرود او د شعر و شاعرۍ یو پروګرام مو کلی وي دا به لیدلي وو په دې روډونو به خلک ولاړ وي چې د درس دی نو څوک نه راځي دا هغه قانون الله یې ښولی دی چې کله د ګمراهۍ لاره یې نه نیسي چې کله نیږي د ګمراهۍ نه علاوه د هدایت لاره یې نه نیسي نو د دې اوس څوک دا کافر خو نه دي خو دروغجنې ګڼلي دي آیتونه زموږ داسې په دې باندې کافر شول او ملاقات د ورځې د آخرت دی په ذهن کې نه راځي د دې څوک چې عملونه کوي
مسلمانان دي نیک عمل کوي، لمونځ کوي، زکات، روژه، حج ته بیت الله وغیره، حبطت اعمالهم، ټول برباد، ټول د دوی د عملونه د جرړې او د شکل نه برباد. هل یجزون الا ما کانوا یعملون، بدله نه ورکړل کېږي ته مګر د دوی د عملونو. واتخذ قوم موسی من بعده من حلیهم عجلا، او جوړ کړو قوم د موسی علیه السلام وروسته د هغې نه د ګاڼو د دوی نه چې کوم د دغه نه پاتې شوي عجلا سخی جسدا یو جوسه له خوار چې هغې له به آواز و. الم یروا انهم لا یکلمون، آیا نه ګوري دوی چې یقینا دا خبرې نشي کولی، ولا یهدیهم سبیلا، او نه ښودلی شي دوی ته څه لاره. اتخذوه، ونیو دوی سخي لره په عبادت سې، وکانو ظالمین، او دا ظالمان. ولما سقط فی ایدیهم، او کله چې وغورځولی شو د دوی په مخ کې، ورأو، او پوهه شو دوی انهم قد ضلوا، چې یقینا دوی ګمراه شوي دي. قالوا لئن لم یرحمنا، نو وویل دوی که چېرته رحم ونه کړو په موږ باندې رب زموږ، ربنا رب زموږ، ویغفر لنا، او بخښنې ونه کړه موږ ته، لنکونن من الخاسرین، موږ به شو د تاوانیانو. الله فرمایي موسی علیه السلام چې کوم دی قوم د هغه د دغه نه وروسته شیطان مخته کړه د سخي په عبادت باندې، او سخی یې جوړ کړو، هغې له یوه جوسه جوړه کړه، پیرون ته چې کوم ګاډۍ کوم سره زر د هغه دغه نه پاتې شوي هغې راواغست، ټول یې راټول او یو څه شی یې پکې جوړ کړی و چې دا خاوره به ورته وروسته هغې به اواز کوو. نو الله فرمایي الم یروا انه لا یکلمون، تاسو ته پته نه ده چې دا خو خبرې نشي کولی او نه څه لاره ښودی شي چاته، نو تاسو ډېر ظالمان یوئ. خو هر کله بیا دا سقی عیسی علیه السلام موسی علیه السلام راواغستو، د دوی په مخ کې ټوکرې ټوکرې برباد یې کړو، چې په هوا باندې والوځو، چې سمندر ته ګزار کړو. دوی چې ولیدو نو پوه شو چې دا خو موږ ګمراه شوي وو په دې باندې. نو که چېرته رحم په موږ باندې زموږ رب ونه کړو نو موږ به چې کوم ډېر تاوانیان نه شو. دا یو پښیمانتیا دی په زړه کې راغله. دلته بله مسله ده. ولما رجع موسی، او هر کله چې راواپس شو موسی علیه السلام الی قوم خپل ته غضبانه آسفا، چې غوسه او غمجن، څومره غوسه و داسې. قال بئس ما خلفتموني، وویل بد دی هغه کار چې کړی دی تاسو زما من بعد وروسته زما نه. اعجلتم امر ربکم، آیا جلدي وکړل تاسو د وعدې د رب ستاسو. والقى الالواح، او په جلدۍ کېښودلې تختې د تورات. القا ګزارلو ته څه ویل کېږي، وغورځېدې د هغه نه په سختۍ باندې کېښودې. واخذ برأسه، او ونیو ورور خپل اخیه پر اخکلو باندې، ورور خپل برأسه اخیه، ورور خپل یجره الیه چې راښکلو یې ځان ته. قال هغه ورته ویل ابن امه، ای زما د مور بچی، ان القوم استضعفوني، یقینا زه دې قوم کمزوری ګڼلی وم، وکادو یقتلونني، او نږدې وه چې زه یې وژلی وې. فلا تشمت بي الاعداء، پس مه خوشحالوه په ما باندې دشمنان. ولا تجعلني مع القوم الظالمین، او مه ګرځوه ما له قوم ظالمانو سره. قال رب اغفر لي، وویل موسی علیه السلام ای ربه زما بخښنه وکړه ما ته، لاخي او ورور زما ته، وادخلنا، او داخل کړم فی رحمتک، او خپل رحمت کې وانت ارحم الراحمین، ته غوره رحمت کوونکی. موسی علیه السلام راغی ډېر غمجن و غوسه و، چې ویې کتل ظاهر خبره چې اداره چا پرېښی، اول د خپل اسسټنټ نه تپوس کوي، د خپل نایب نه. قوم ته وویل تاسو ډېر بد کار کړی دی زما نه وروسته، تاسو د الله د عذاب ولې دومره زر وغوښتو. او ایسته هغه کوم تورات چې ورسره وکړم چې راوړو هغه یې ګزار ولویل، القا ګزارلو ته ویلی کېږي. لیکن ترجمه به داسې کې جلدۍ سې کېښودلې یا ګزار کړې. اوس دا کوم کیفیت دی؟ یو یې د الله کلام ګزار کړو، یو یې د الله پیغمبر راونیو د ګیرې نه او راښکلو. او د هارون علیه السلام د موسی علیه السلام نه مشر دی په عمر کې، دا یې ترې راونیو او راښکلو. او څه ورته یجره الیه، الله وایي ځان ته یې راښکلو. هغه ته ناشنا کلمه وویله، ای زما د مور بچیه زه کمزوری وم، زه د دې اوسه په دې کفر او په دې ځای کې شامل نه یم، زه کمزوری ګڼلی وم، نو زما څه وس نه و، ما منع کړله، خو دوی ونه منع کېدل او نږدې وه چې زه قتل کړی وی، بس هغه خپل کارونه یې کول، نو په هغه باندې د دښمنان مه خوشحاله. ظاهر خبره چې اول سړی د خپل دغه نه تپوس کوي، دا کم غیرت دی چې الله سبحانه وتعالی دپاره یې غیرت وکړو. نو الله موسی علیه السلام نه ظاهري د غوسې په وجه باندې یو خطا کړو، د الله پیغمبر یې راولي راښکوي، کتاب کې وغورځېدو، خو الله سبحانه وتعالی په هغې ونه راټول. الله وایي موسی علیه السلام غوسه او غمجن د الله لپاره، د الله لپاره چې غمجن او غوسې، او دې نه دا معلومېږي ستا نه یو خطا واقع شي، خطا چې هغه ستا قصدن عمدن نه وي، الله سبحانه وتعالی ته په هغې باندې نه راځي، او الله سبحانه وتعالی ته دا جمله کوي. دوی ته وویل چې مه خوشحاله وه ما باندې دښمنان، دا خلک په ما ولې خوشحاله دي، خلکو مخکې ما ولې عزت کوي، ما ته ولې خبرې کوي، ځان نه راته ووایه که نه. یعنې دا معنا مراد یعنې مشر ته وایي چې ته چې کوم د خپل رعیت او هغه په اړه کې سوچ کوه. موسی علیه السلام ویل رب ما ته بخښنه وکړه، زما ورور ته مو په رحمت کې داخل کړه.
او ته غوره د رحم کوونکو نه. ان الذين اتخذوا العجل سينالهم يقينا ها کسان چې نیولې د اسقه معبود لره سينالهم زر د چې ورسېږي د غضب من ربهم غضب د رب د طرف نه د دوی نه وذلة او ذلت في الحياة الدنيا په ژوند دنیوي کې وکذلک نجزي المرسلين دقه صفت دی ورکوونکو جوړونکو ته والذين عملوا السيئات وهغه کسان چې کړي دي بدیان ثم تابوا بیا توبه وباسي من بعدها وروسته د هغې نه وآمنوا ایمان راوړي ان ربک من بعدها لغفور رحیم یقینا ستا رب خامخا بخښنه کوونکی مهربانه دی. اوس هغه انسانان چې سقی په عبادت سره نیولې شرک یې کړی دی دغه د الله غضب ورسي د الله پرېږدي نه چې ذلت فی الحیات الدنیا دی دنیا کې به ورته خامخا ذلت رسي خو که چېرته چا بد عمل وکړو توبې دې ویسته د مرګ نه مخکې قبل الغرغره الله سبحانه وتعالی به دا معاف کړي. ولما سکت عن موسی الغضب ورکله چې په آرام شو د موسی علیه السلام نه موسی اخذ الالواح راویغستلې تختې وفي نسختها هدى چې پای کې لیکلی شوی هدایت و رحمتون و رحمت للذین هم لربهم یرهبون دا رحمت و دپاره د هغه کسانو چې هغوی د خپل رب نه یېره کوله. اوس الله سبحانه وتعالی چې کوم دی موسی علیه السلام نه الله وایي موسی لاړه غضب کې لاړو نو هغه تختې چې کوم دی راواغستې او پای کې لیکلی شوی هدایت و رحمت د هغه قوم دپاره چې هغوی چې کوم دی یېره کوي د خپل رب نه. واختار موسی او ورکړ موسی علیه السلام قومه د قوم خپل 70 او یا رجلا سړي د میقاتنا د وخت مقرر فلما اخذتهم الرجفة نو هر کله چې ونیول دوی لره تندر قال ویل رب ای رب زما لو شئت اهلکتهم که تا غوښتی نو هلاک کړي به دوی مخکې د دوی من قبل مخکې د دوی نه و ایایا او ما لره اتهلکنا آیا ته هلاکوي بما په هغه کار باندې فعل السفهاء منا چې کلی دی زموږ نه کم عقلانو ان هي الا فتنتك نه دی دا مګر امتحان دی ستا تضل بها من تشاء ګمراه کوې ته په دې څه چاته چې غواړي وتهدي من تشاء او هدایت کوې چاته چې غواړي انت ولینا فاغفر لنا ته مددګار دې نو بخښنه وکړه موږ ته ورحمنا ورحم وکړه په موږ باندې وانت خیر الغافرین او ته ډېر غوره یې د بخښنه کوونکو او رحم کوونکو نه. اوس دې چلو شو موسی علیه السلام چې کوم دی د الله په حکم چې د بني اسرائیل نه اویا کسان منتخب کړي چې تور پرې ځان څخه بوځي او هلته چې کوم دی الله ته توبه وباسي. نو کله چې دوی ولاړه هلته هم غلطه خبره وکړه او داسې وویل چې موږ الله ژینو چې ښکاره موږ نه یې لیدلی موږ باندې ایمان نه راوړو الله پرې زلزله راوسته ټول یې مړه کړل. موسی علیه السلام دعا وکړه چې الله که تا غوښتلی نو مخکې دې دوی شو هلاکولی زموږ ناپوهه چې کوم څه کلي دي نو الله ته په هغې باندې موږ مه هلاکوه دا اوس تا له طرف نه یو ازمېښت و امتحان و چې تا پکې دې واچول په حقیقت کې ګمراهي او هدایت خو ستا کار دی. اوس مطلوبه خبره څه ده یعنې که چېرته زموږ نه کم عقلان څه کار وکړي نو نږدې دی چې الله سبحانه وتعالی ورته موږ هم تباه کړو ټول به یې اختلاف واكتب لنا في هذه الدنيا حسنه اولی کوم نه په دنیا کې ژوند ښایسته وفي الآخرة وآخرت کې انا هدنا الیک چې رجوع کړې موږ تا ته قال عذابي وویل الله عذاب زما اصیب رسوم به من اشاء هغه چاله چې غواړم ورحمتي او رحمت زما وسعت فراخه د کل شی نه هر شي ته فساکتبها للذین نذر دی چې لیکم به دا دپاره د کسان یتقون چې دي ویؤتون الزکات ورکوي زکات والذین هم بآیاتنا یؤمنون او دا زموږ په آیتونو باندې ایمان لري. اوس الله فرمایي چې زه به ولیکم چې کوم دی په دې دنیا کې ښایسته ژوند د هغه چا لپاره او آخرت کې ښایسته ژوند هدایت ته چې چا ماته رجوع وکړي انا هدنا الیک. وقال عذابي مخکې موسی علیه السلام د بني اسرائیل د ګناهونو معافي وغوښته او د هغې نه وروسته چې کوم دی د دنیا او د آخرت چې کوم دی ښېګړه وغوښته الله سبحانه وتعالی د هغه د دعا جواب دا ورکړو چې ګناهګار و چې چا له وغواړم عذاب به ورکړم نو د دې حکمت نه علاوه چې کوم دی بلې چاته نه دی معلوم چې الله سبحانه وتعالی عدل انصاف څه دی خامخا ګناهګار له عذاب ورکوي. دویم وبلیکم او زما رحمت هم پراخه دی چاته چې رسي نو زر دی چې وبلیکم دا کسان چې تقوا او ګریږي یعنې دی په دې زړونو کې اصل کې د مال لا محبت و دا سره زرې راټول کړو سخی دې جوړ کړو چې اوس دیو زکات ورکړي د مال لا خیر یې دا محبت یې چې کوم دی د زړه نه وځي دی وکړي دا نکته ده او باید ټول زموږ ایمان راوړي. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي هغه کسان چې تابعداري کوي د رسول چې نبی دی امي دی الذين يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة هغه چې مونږ کوي دوی ذکر دا هغه چې لیکل شوی دی په تورات کې ولې انجیل او انجیل کې یأمرهم حکم نه کوي دې ته بالمعروف په نیکۍ سوی او
او منع کوي دران المنکر د بدین او تجد الطیبات او حلالي د پاک سيزونه ويحرم عليهم الخبائث او حرامي په دې باندې ګنده سيزونه ويزوو لري عنهم د دین اسراف بوجنا والاغلال التي او سخت سزاګان كانت عليهم چې هغه په دې باندې فالذين بساکسانا هم چې مان راوړل دي په باندې واصروا او تعظیم کړي د ونصروا او مدد کړي او تبعوا النور الذي وتابعداري کړي د رڼا هغه الذي انزل ما هو چې نازل شوی دی د سره اولاد هم مفلحون داخله کامیاب دي الله د نبی مارا لیکل د امیر په صفت باندې د صفاتونه چې کوم دي مکه مشرکان ته وي مونږ ته وي تاسو په تورات او انجیل کې ذکر دي لوستلي چې د حق نبی دی دا ته امر کوي په نیکي او منع کوي د بدینه حلالي د پاک سيزونه او حرامي د باندې ګډه سيزونه او کوم بوجي درانه بوجونه چې په مخکینو امتونو باندې درانه حکمونه او سخت سزاګانې دا هغه چې کوم د تاسو نه لري کوي نو هغه کسان چې په باندې ایمان راوړل دي او عزروه د عزت یې کړي تعظیم یې کړي د پوره دیني منل دي خپل خواهش تابعداري پکې نه لکه یی د یو سیس چې کوم دی د خپل د پښتو د وجه د غیرت د لاسه په دین کې نه دی ور داخل کړي چې هغه په دین کې نه او دا هغه باندې ډټ کړ ولاړ ظاهر خبره چې دا کافر شو ونصروه او مدد یې کړي د دین نبی یعنی د دین مدد یې کړي د اسلام مدد یې کړي قرآن د فار ولاړ دی او تابعداري کړي د رڼا چې نازله شوې د سنوم دغه خلک کامیاب دي قل یا ایها الناس یا خلق ایمان راوړئ یا خلق انی رسول الله الیکم یقینا زه رسول تاسو ټولو ته جميعا ټولو ته الذي له ملک السماوات د هغه ذات ته طرفنا چې دغه الله راوستل چې بادشاہي هغه لره د اسمانونو د ځمکو لا اله الا هو استحقاق د بندګۍ سوا دا غنه یحیی و یمیت هغه ژوندي کول او مړه کول کوي فآمنوا بالله تاسمان و الله باندې او رسوله النبي الامي او هغه رسول چې نبی دی امي دی الذي يؤمن بالله هغه چې ایمان لري په الله باندې او کلمات او کلمو دا او تبعو تابعداري وکړي دا لعلکم تهتدون دې په تاسو هدایت شي ومن قوم موسى امه او قوم موسى عليه السلام نو امه دی وړاله يهدون بالحق چې بیان کوي د حق او به يعدلون او باغی باندې انصاف فیصله کوي د انصاف اوس رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي چې خلق چې الله سبحانه تعالی نبی تاسو ټول تر هغه دا الله د طرف چې هغه بادشاہي د اسمانونو د زمکو ده یقیني ولو منی چې چې تاسو د زمکه کې چې کوم د ځان خپل بادشاہي جوړ کړي خپل قوانین خپل جوړ الله له بادشاہي و منی لا اله الا هو استقلال د باندې سیوا دا غنه هغه ژوند کول او مړ کول کوي تاسو په دغه نبی باندې ایمان راوړئ په الله باندې ایمان راوړئ په هغه نبی باندې ایمان راوړئ چې ایمان لري په الله باندې او په کلمو د باندې دا تابعداري وکړي بیا الله فرمایي هغه چې د سامری او دغه تابعدار ذکر وشو شبهات چې په دې کې به هیڅ مؤمن او خسړی نه الله فرمایي چې په دې کې د خلک هم چې هغه په حق باندې ولاړو نور به چې کوم دغه طرف ته رابلل او خلک ومن په حساب باندې فیصله کوي وقد صانعهم مثنتا او جداك لمنگ دوی لرا دولس عشرت اسباتا نومما دولس خاندانونا اسباتا نومما خاندانونا ڈالی و اوحینا الى موسى وحیوک لمن موسى علیہ السلام تا اذ استصفاو کل چوبو مختیاغ قوم قوم بل لپارا ان اضرب بعصاك الحجر هغجوها تپا امساخ پلبانی کارنے فجست نراوت لمن مثنتا عشرت عین دا هغین دولس چینی قد علم كل اناس يقينا مندل هر یو ډلې مشربهم زید اسکلو خپل وظللنا سورة کلو مغارهم امام پتی باندې وریځ وانزلنا راولي بل مغارهم من نفربانی من ټول جميل والسلوى پړځان کلو من طیبات الافاق سزنا ما رزقناكم کوم چې درکړي تاسو ته ما ظلمنا ظلم نو کړي موږ ولکن قانون کو سم ظلمون لیکن دې په خپل ځان باندې ظلم کوونکو هغه واقعده سی وچی الله سبحانه وتعالی په دې کې دولس خاندانونو دولس دغه قرار کړل دا الله سبحانه وتعالی په دې چې کله عمل کوو نو یو لاړ لا امت دا الله تګران ناغده سی وچی دولس خاندانونو نو ځان له موسی علیه السلام ولو وو نو هم صاحب یو کاڼه وو الله وتعالى هغه نو دولس چینی روان شو هر ډلې ته وجه خپل چینی نسکای چې یو بل هغه باندې نو ورځي تاسو څنګه یو بل سره حسد کینه په جګړې وغیرہ نه راځي بس کای دا سره او چې کله په لار باندې روان یا نو سورې په الله ورېزه ګرځول د پاره د دې چې د نمبر ګرمي تم نه او تیار خوراک او سکاک په ولر علی ویني دا د خلکو
بس خدای اوس کوي او ظلم مه کوئ الله قوانین چې کوم دی نافظ کړي او ومنئ خو دوی چې په هغې کې اخلاقي جرمونه کړي الله به یې نام تباه کړي وإذا قیل لکم کله چې ویل شي ته اسکنوا اوسېږئ هذه القریة په دې کلي کې وکلوا وخورئ منها د دې نه حیث شئتم څنګه چې خوښه شي ستاسو وقولوا وایئ حجة لفظ د حجة ودخلوا الباب او داخل شئ جنت دې دروازې ته سجدا په سجده کوونکي شئ نغفر لکم بخښنه به وکړو تاسو ته خطایاکم د ګناهونو ستاسو څخه نزيد المحسنین دغه شان زر دی چې بدلې ورکوو موږ ښایسته عمل کوونکو ته نیک عمل کوونکو ته الله کله چې دې ته وویلی شي چې بس اوسېږئ دې کلي کې دا ورته وویل چې اوس لاړ شئ بس دلته اوسېږئ سرکشي به نه کوئ د الله د احکام پورې به ټوکې نه کوئ نافرماني به نه کوئ د حکم ورته وشو چې داسې به داسې کار نه کوئ زه په دې کې اوسېږئ خوراک کوئ څښاک کوئ او لفظ د حجتون وایي یعنې مخکې نه چې کوم اخلاقي جرمونه شوي دا په عبراني ژبه کې اوس کلمه وه د کلمې عربۍ استغفر الله د دوی د حجتون لفظ رواز په حجتون یې بدل کړو د هغې په بدله کې الله سبحانه وتعالی دوی په دې باندې او چې دروازې ته ننوتل سجده مراد داسې وه چې سر ښکته کړي ځکه په سجده خو څوک نشي ننوتی حدیث کې راځي چې دوی په قرانو باندې ودرېدل او ویل حجتون موږ له غنم او په ویښتو کې غنم او غیره وغیره نه یو نن لب دې باندې تعاون چې کوم د بیماري کې اخته کړه او د زرګونو په تعداد کې چې کوم د دې د مخته ځمکې نه پناه کړه لکه د دې دلیل فبدل الذین ظلموا منهم نو بدله واغسته الله سبحانه وتعالی د هغه خلکو نه قولا غیر الذي قیل لهم چې وینا یې بدله کړه د الله سبحانه وتعالی فارسلنا علیهم رجزا نو راولې موږ په دې باندې عذاب من السماء د بارانه ما کانوا یظلمون چې دوی په ظلم کوو په سبب د دې ظلم دا په دې وجه باندې ګوره دې هغه قول صرف بدل حجتون په ځای حجتون خپل لفظ شامل کړو هلکې دا هم د الله نه دعا وکړه په دې کې څه حجتون الله وایي بخښنه غواړئ حجتون یا الله موږ له رزق راکړه موږ له غنم راکړه نو دا خو موږ ځینو خبره بدل شوه موږ ته داسې مسله نه ښکارېده الله دې موږ څه ټوکرې کړی دی نه الله بې عذاب راوړي تاون یو مرض دانه به مې چې کوم دی راوخېژولې د شا طرف او د سینه باندې به چې کوم دی داسې راووتله سینه به ورته پړق وچوله الله به مخ د ځمکې نه همدغه شان چې کوم دی د ظلم په حالت کې او دې باندې دا کافر وګرځول په دغه حالت کې چې کوم دی الله سبحانه وتعالی پناه کړي کله چې دا چا بیا توبه ویسته الله سبحانه وتعالی په توبې تعظیم استعمال واسألهم تپوس وکړه د دین عن القریة التي په باره د کلي هغه کې کان موږ وویل د بني اسرائیل څه نه سړي ځان باره خبره کې ته اوس وګوره بیان یې ورته وویل او دې چې کوم دی چې دې شروع کړي ته اوس وګوره ورته وویل چې حجتون وایي هغه خو دا وړې وړې خبرې کړي دي زموږ څه حال دی خو د سره قرآن اورېدو ته تیار یو زموږ به څه حشر لکه دا څنګه حشر چې ذلت فی الحیات دنیا دی یوم القیامت چې بس سخت عذاب ته بیا سړی ځان متوجه کړي که ځان دی چې خلاص نه واسألهم تپوس وکړه د دین عن القریة التي كانت حاضرة البحر په باره د هغه کلي کې چې ودي نږدې دریاب ته اذ یعدون فی السبت کله چې حد نه تېروتل دوی په ورځ د خالي استأتیهم کله چې به راتل دوی د حیتان میان د دوی یوم سبتهم په ورځ د خالي شروع ښکاره ویوم لا یثبتون او کله چې به ورځ د خالي نه ولا تأتیهم نه به راتلل دوی ته داسې ښکاره کذلک نبلوهم بما کانوا یفسقون امتحان کوم په دوی باندې په سبب د هغه چې دوی به نافرماني کوله د الله فرمایي دوی یو بل کلی او تپوس وکړه د هغه کلي نه دوی دریاب ته نږدې وو الله امتحان کوي چې امتحان کله چې به د خالي ورځ وه د بیان به چې کوم دی داسې اوچت اوچت حصار نه راتله کله چې به د خالي ورځ نه وه عام به چې کوم دی ښکار کوو نو بیان به نه راتله داسې ښکاره به نه به راتله الله دقه شان دا خو د امتحان کوو بیا ورته الله وایي چې مه نیسئ د خالي په ورځ دې ورته ډنډونه وکړه بل طرف ته واړول هماغه اتوار په ورځ الله هلاک کړل کونو قردة خاسئین شادوګانې دي جو په ذلیله لکه دا وروسته چې کوم دی د الفاظو نه راروان دي وإذ قالت أمة اوس په دې کې ناشنا نکتې دلته واوره وإذ قالت أمة نو کله چې وویل أمة یوې ډلې منهم د دوی نه لم تعظون ولې نصیحت کوئ تاسې قوما الله هغه قوم ته چې الله تعالی هلاکون مهلکوم هلاکونکی دی د هغې او معذبهم یا عذاب ورکوونکی دی هغې ته عذابا شدیده عذاب سخت قالو ویل دي معذرة الی ربکم دا ځکه کوم چې دپاره د عذر د پیش کولو رب ستاسو ته ولعلهم یتقون و دې دپاره چې دوی وبچ دي ګناه نه دې کې یوه ډله وه هغې ورته نصیحت وکړو ویل مه نیسئ دا میان د خالي په ورځ باندې نو دا پیران نه دی دا مفسرین د وچې چې کوم هغه زمانه کې وو هغه ورته ویل تاسو هغه خلک ولې منع کوئ چې هغه الله یې هلاکوي
سړی الله هلاکوي او ته پسې ورمنډې وایې چې نه مه راځه داس نه راځه راځه د جمهوریت خلاف وکړه راځه دا وکړه پرېږده چې الله هلاکوي بس پرېږده ځي الله سبحانه وتعالی فرمایي دې اوس وویل قالوا معذرة إلى ربكم دا مو خپل ځان بچ کړه وصل کړي خپل عذر الله ته پېښ کړي الله موږ منع کړي لولا ينهاهم الربانيون مخکې پیدا شوي ولې نه منع کوي الله ورافرمایي یا الله موږ منع کړي نه منع کړي هغه به خپل کار دی راو خو ته به منع کړې ته به خپل عذر پېښ کړې او دې لپاره چې دوی د ګناه نه بچ شي نو الله اوس څوک بچ کړي دي هغه واوره فلما نو هر کله نسو چې هېره کړه دوی ما ذکرو به هغه خبره چې نصیحت وکړه شوی دوی د انجینا الذین نجات کوم هغه کسان ته ینهون عن السوء چې منع به کوله د بدینا واخذنا وراونیول منګه الذين كسان ظلموا چې ظلم کړو به عذاب پس عذاب سبئیس سخت سره بما كانوا يفسقون په سبب دا په سبب چې کو ورناشنا نوڅره الله وی هغه سچ دې تو ورکل شي هغه خبره هېره کړه نو بچ لمن صرف هغه خلک چې منع به کوله د دې ګناه نه درې ډلې به دې جوړ شي یو هغه چې هو میان منولي خالق اور باندې جو هغه چې هغه خلک منع کړل منی سي نه په خپل ونیول نه خلک منع کړل درې وړل هغه چې هغه ویل کایبه خپل ګناه او خپل کوبر نه می منع کوي ځان له کوي دا مبارک نهسته نه دا خلک ګناه نه منع کړل او نه په خپل ونیول نه په خپل ګناه وکړه او نه هغه خلک ګناه نه منع کړل الله تعالی په حالات څوک به چې صرف درې وړل چې هغه په خپل ونیول او نور خلک دې ګناه نه منع کړل چې مکه وي دا ګناه دغه حال مکتب متوجه دی ظاهر خبره قرآن په حساب نه بیانې سره دا حال مکتب متوجه دی چې د ګناه نه موږ منع کوله هغې په خلاف راځو نو ته به چې کوم دی ټیک او که چېرته دغه نه وه نو الله به تا بربادوي نو الله په دې باندې به سخت عذاب راوست عذاب څه شو فلما اتوا پس هر کله چې نافرماني وکړه دوی عما نهو عنه د څه نه چې منع شوي هغې وکړه بار بار یې وکړه قلنا لهم د وویل موږ دوی ته کونو شئ قردة شادوګان خاسئین ذلیله شادوګان شي درې ورځې دوی به الله هلاک واستأذن ربک او کله چې اعلان وکړو رب ستا لیبعثن علیهم الی یوم القیامة چې خامخا رالیږم به زه په دوی باندې تر ورځې د قیامت پورې من یسوم هغه څوک چې رسوي به دوی ته سوء العذاب ناکاره عذابونه ان ربک لسریع العقاب یقینا رب ستا خامخا زر عذاب ورکوونکی دی وانه لغفور رحیم او یقینا هغه خامخا بخښنه کوونکی او رحم کوونکی دی تاریخ ګواه دی چې یهودو چېرته سر نه دی اوچت کړی یهودو چېرته سر نه دی اوچت کړی ګوره د الله د حکم نافرماني چې څوک وکړي الله دې په دنیا او په آخرت به بدله وي الله د قیامت د ورځې پورې به زه تاسو ته چې کوم دی سخت عذاب یوازې هټلر پکې په اوس وخت کې چې کوم دی 60 لاک یهودیان هلاک کړي وسیزي دي وجلي مخ د ځمکې نه چې کوم دی ختم کړي یهودي سړی چې کوم دی په دنیا کې ځان ښکاره نه شي ښکاره کولی نور امریکې یو شي بل شي ته ښکاره کوي او ګرځي راګرځي خو اسلامي ملکونو کې چې کوم دی هغه یېرېږي او ډېر ضرري انسان دی دا یهودي د قرآن نه چې څنګه ثابته ده نو دا څه تاریخ ګواه ده چې 1400 سال وشو چې یهودي سړی چې کوم دی برباد دی د هر چا د لاسه والی شوی دی ټکولی شوی دی دغه شوی دی او نور هم چې کوم دی ټکولی دي دا د دنیا عذاب دی خو د آخرت عذاب یې نور او هغه عذاب د یهودیانو چې کوم عذاب او چونکې اسلام نه هغه عذاب اوس موږ ته متوجه دی اوس راولته یهودیان حکومت کوي اسرائیل چې کوم دی دا لکه ممکن وه الله وایي د الهي القیامت موږ په دې باندې عذاب مسلط کړی دی دا نشي نن اسرائیل ثابت یو ملک جوړ شوی دی هغه په دې غونډه دنیا حکومت کوي د یهودو یو ملک دی داسې دا ممکن وه د سره ممکن نه وه دا د چا د 1900 صدۍ پورې ممکن نه وه چې اسرائیل یهودیان به خپل ځان له ملک جوړ کړي او حکومت به کوي بیا او هغوی چې کوم دی ملک جوړ کړو اولنی بینکینګ سیسټم یې متعارف کړو د هغه بینکینګ سیسټم چې کوم دی زموږ د کفار او مرتدین چې کوم دی ټول ورته چې کوم دی روان دي او هغه بینکینګ سیسټم کې لوبېږي او ملام چې کوم دی مرتد ملام د ځان ته چې کوم دی ټوپۍ په سر کې پټکې وایي زه شرعي اډوایزر یم اسلامي بینکاري ده دا پلانۍ بینکاري ده دا بس ولیکئ دغه باندې اسلامي شرابخانه اسلامي زنا اډان اسلامي دغه اسلامي جمهوریت پاکستان هغه ټول شي د عذاب څخه کوم دی متوجه وقد صانعهم في الارض امما وتسنس كما دوی له پزماکه کې مختلفې ډلې ډلو کې تقسیم کړل مګر د نن تاسو یو کړو
پرون مې چې کوم دی هسې په دې فیسبوک باندې کتل نو دا کمنټس چې ما کوم ولیدل دا یو وایي عمران خان کافر دی بل وایي مولانا عبدالرحمن کافر دی بل وایي هېڅ شک په دې کې نشته دا ټول مرتد دي خو دې خلکو ته حیران یم هغه څوک چې د هغه دپاره او حدیث کې راځي سار کې چې کوم دی دا حدیث چې کوم دی عرفان راواړو دی بیان اوس چې راوته ما هم راځو حدیث بخاری او مسلم په شرطونو برابر دی صحیح حدیث دی مسند احمد کې رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي قیامت د نږدې به داسې چې کوم دی بدترین خلک راشي چې هغه به د خپلو حکمرانانو په ظلم کې به چې کوم دی معاونت کوي د هغو سره په دروغو کې به ولاړې به دفاع کوي او د هغو په هر قسم د هغه باندې به چې کوم دی شاته واپسې اوازونه کوي په ډله تپله کې واپسې ولاړې وایي دا بدترین قوم دی د مخ د ځمکې دا زمانه نه دي او نه زه د دیو نه یم دا به چې کوم دی الله هلاک کوي او دویم وویل د دې نه د بچاو ذریعه څه شی ده په دې کې به یوه ډله داسې وي یوه ډله خو دا به ډېر لږي حدیث کې الفاظ دي یوه ډله داسې ده دا به ډېر لږي چې به د دې قوم سره چې کوم دی ودرېږي نه او د دې خلاف چې کوم دی کوشش هم کوي حقه خلک زمانه دی او زه د هغو نه یم په حوض کوثر به زه هغوی اوبه ورکوم او دې نورو له چې کوم دی نه ورکوم دا زمانه نه دي دا برباد دي د دې په ایمان یم حضرت ته سوچ وکړه ظلم او زیاتۍ کېږي نه کېږي جمهوریت کې خدا قزینو موزیته ده چې ته د یوې پارټۍ سړی شوي یو بلې پارټۍ ته به کافر هم وي مرتد به هم ورته وي دغه به هم ورته وي هر څه به ورته وي یعنې دې موجوده وزیر اعظم څه څه نه وویل زه به دا چل وکړم او زه به دا چل وکړم زه د نن حقه چلونه دا کوي کوم چې به نورو ته ډاکوان کړي په خپله دې نن غټ ډاکو جوړ شو خو که اوس یو چا ته ووایې وایي دا خو د وخت وخت چې کوم دی طریقه کار یې دغه نو هغه به بېرته چې کوم دی ستا کړي دا څه شی دی دا هغه عذاب دی دا الله چې موږ وفېږو د مسند احمد په دغه حدیث خو ثابته شوه چې دا خلک ټول چې کوم دی جهنم ته روان دي زه ځان ته خبر یم د جمهوري ملا خو ته نه وایي چې تاسو په موږ پسې مه راځئ ځکه جهنم ته روان یو بلکې هغه خو ورته وایي تاسو راشئ عمران خان قابله به جنت ته ځي نو الله وایي موږ چې کوم دی تس نس کړه ډلې مو ګرځولې مختلفې دغه ډلې دي بعضې نیکان دي بعضې چې کوم دی د دیونه موږ په امتحان وکړو بالحسنات السیئات په خوشحالو په تکلیفونو دې دپاره چې راوګرځي امتحان به موږ روان دی فخلف من بعدهم پس را پیدا شول وروسته د دوی نه خلف ورثوا الکتاب ناکاره خلک په میراث کې واغستو کتاب یأخذون اخلي د هغې نه عرض هذا الادنى سامان د دې ذلیل ژوند ویقولون وایي سیغفر لنا زر دی چې بخښنه به وکړلی شي موږ ته وایي یأتیهم او که راشي دوی ته عرض نور سامان مثله په شان د هغې یأخذوه اخلي هغې لره الم یؤخذ آیا نه واغستی شوي علیهم د دې نه میثاق الکتاب وعده کلکه په کتاب باندې الله یقولو چې نه به وایي علی الله مګر په الله باندې الا الحق صرف حق خبره ودرسوا ما فيه او هغه حق خبره چې تاسو لوستلې ده والدار الاخرة یقینا وروستنی جنت چې دی خیر للذین دپاره د هغه کسانو دی یتقون چې یېرېږي د الله نه فلا تعقلون آیا تاسو د عقل نه کار نه اخلئ اوس دا خبره دا اوس ته مونږ دومره چې کوم دی متوجه دي د بني اسرائیلو په هر دور کې همدا حال و چې نبي صلی الله علیه وسلم زمانه به راغله چې د یو نبي اوس هغه حال د یهودیانو دی او په موږ کې چې کوم دی د ناکاره خلکو دی څه شی الله وایي ناکاره خلک را پیدا شو کتاب یې واغست په میراث کې قرآن مجید اوس موږ په میراث کې الله سبحانه وتعالی راکړی دی موږ ته پاتې دی څه شی یأخذون عرض هذا الادنى موږ اخلو په دې باندې سامان د دې ژوند د دنیا که د ژوند د دنیا جمهوریت پې راته میلاویږي و امر شورا بینهم نه به چې کوم دی پارلمنټ ثابتو د کفر قانون به دې ثابتو او د مجلس شورا نه به نور دغه ثابتو دا کفر به مختلف روان کړی دې مولیانو الله وایي دا بدترین ناکاره خلک دی او څه به وایي ویقولون چې وایي سیغفر لنا بس موږ ته به بخښنه الله وایي کفر خو نه دی کافر خو نه یو که نه ځان ورته مسلمان ښکاري خو نور دا ارتداد ته تللی دی زر دی چې الله به موږ ته بخښنه وکړي ګناه به ډېره نه باندې کوي الله به ما ته بخښنه وکړي الله به راته توبه وباسي که دا کار غلط و دا دونه ډېر خلک یې ولې او که راشي دیو ته چې کوم دی نور سامان په شان دانې یعنې د رشوت په اخیستو سره به چې کوم دی د تورات خلاف فیصلې کولې دي دغه شان موږ هم کوو نن چې کوم دی په موږ باندې فوج او انتظامیه یو او بل چې کوم دی متوجه دی موږ ته او په موږ باندې چې کوم دی لاس او سر یې چې کوم دی په موږ باندې دغه دی نو یو انسان چې کوم دی په عدالت کې دام نشي ویلی چې یاره دې سړي خو غلا کړې ده د ده نه لاس کټ کوي یو سړي چې کوم دی کوپرې قانون شته نه نو څه شي یو سړي قتل کړی دی داسې به ښکاره پته ولګي چې دې سړي قتل کړی دی دیو قتل کړی دی پلانکي کور که ورننوته دا پلانکی سړی مړ کړو
هغه به ایسته چې کوم دی بل وکیل نیولی هغه به ولاړ دی څنګه مړ کړو دی په څونه ټیم کې مړ کړو دی په کوم ځای کې مړ کړو دی ولې مړ کړو دی ښکته مړ کړو هلکه ولې مړ کړو نه زنا کړې وه نه حاکمان دي چې سنګسارې کړو نه د نه قتل کړی و صحیح شو دې نه علاوه خو چې ته څه شی یادی خو کافر یې ته که نه چې ته د خلاف چې کوم دی کیسونه هم لړوې دا روان دي زموږ په ژوند زموږ په ژوند کې نه زموږ په دې کلي کې روان دي دا کیسې دا کیسو کارونه دي پورې دي چې څه دي نو دې وغه سیوفر لنا په الفاظو کې واقع دي نو الله دې حلال الله ما تاسو ته وایي دیونه ما وعده نه واغستې چې ته به وایي په الله باندې حق خبر او دې د قرآن کې لوستل په بار بار نه چې خلکو ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الکافرون دلته کافر او مرتد مليان چې کوم موجود او هغه ورته الله دې نه مراد چې کوم پخواني خلک نه وو هغه داسې چل کړی وو هغه داسې چل کړی وو او کله ناکله به چې کوم دی پکې د یو عالم قول هم رانقل کړي چې هغه عالم قول چې کوم دی صرف دپاره د استاد پوهې رانقل کړی ابن کثیر لیکلي دي چې پخوانو خلکو کې داسې واقعه وه ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الکافرون پخوانو خلکو کې داسې وه بس هغې لیکلي خبره ختمه نو هغه خو په صحیح قول باندې لیکلي هغه خو د صحیح مراد دی دا ظالم دی د ځان لپاره بل مراد باندې ځان هم کفر ته ورسېږي احساس نشته د خلکو سره خپل ایمان والذین یمسکون بالکتاب او کسان چې منګولې لګولې دي په دې کتاب باندې اوس چا چې منګولې په سختي ولګولې په دې کتاب او مونږ یې پابندي کوو موږ به نه ځکه کوو اجر نه ضایع کوو اجر المسلمین دا د اصلاح کوونکو اجر یعنې په زور خو موږ په هر چا شو منلی راشي یو مثال واري په زور هم چې کوم دی په خلکو باندې ومنل نو هغې چې کوم دی په هغه وخت کې ومنل وروسته ته انکار وکړو نو بیا هم هلاک شو ته چې کله د زړه نه نه منې په زور خو خلک پښتو په زور کلي نه کېږي وإذ نتقنا الجبل او کله چې راپورته کړو موږ غر لره فوقهم د پاسه باندې کأنهم ظلة گویا که دا ورېځ یا چترۍ ده وظنوا ګمان وکړو دوی انه واقع بهم چې بېشکه واقع کېدونکی دی په دوی باندې خذوا ونیسئ ما آتیناکم هغه څه چې درکړي دي موږ تاسو ته بقوة په قوت واذکروا یاد کړئ ما فی لعلکم تتقون هغه څه چې په دې کې دي چې تاسو تقوا والا شئ اوس الله فرمایي وګورئ موږ چې کوم دی په دې باندې دغه پورته کړو غر د تورو گویا که دا په دې باندې راپرېودونکی دی راشي دلیل نقلي واورئ چې ونیسئ دا احکام کوم چې په دې کې په قوت کې دی ویرېږئ د الله نه لیکن دې وبې نیولی نه وروسته چې کوم دی راځي مخکې هم تېر شوي دي الله هلاک وإذا أخذ ربك من بني آدم او کله چې واغسته رب ستا د بنیادمانو نه من ظهورهم د شاګانو د هغې نه ذریتهم اولاد د هغې واشهدهم او ګواهان یې کړه علی انفسهم په ځانونو خپلو باندې الستو بربکم چې آیا نه یم زه رب ستاسو قالوا ویل بلا شهدنا ولې نه ګواهي کوو موږ چې ته زموږ رب یې ان تقولو دې دپاره چې ونه وایئ یوم القیامة په ورځ د قیامت انا كنا چې یقینا موږ عن هذا غافلین د دې خبرې نه خامخا ناخبره وو د بني اسرائیل واقعات ختم شو اوس په دې ځای کې اوس الله چې کوم دی عامه خبره کوي چې لکه څنګه الله د بني اسرائیل نه لوز اخیستی و چې د الله په کتاب او په توحید په عمل کوي نو داسې الله سبحانه وتعالی د هر انسان نه په عالم ارواح کې دا لوز اخیستی چې ما به رب ګڼئ ما سره چې کوم دی شرک نه کوئ ټول اقرار یو دا دی دویم د آیت مطلب دا دی چې الله تعالی بنیادمانو ته چې کوم دی تر قیامته پورې چې کوم اولاد ورکوي د ټولو نه الله سبحانه وتعالی د پلارانو د شاګانو نه دا ویستل او هغې له چې کوم دی یو دغه روحونه ویست او دې خبرو ګواهي دې واخیسته چې زه ستاسو رب نه یم ټول یې وویل او شوکاني چې کوم دی هم دې ته دې تفسیر رانقل کړي دي دې ته صحیح چې کوم دی ترجیح ورکړې ده ویلې چې دا صحیح چې کوم دی مرفوع روایت دی د دې تایید کوي دویم مطلب دا چې الله کله انسانان پیدا کړي نو داسې عقلي دلایل ورته ورښیي چې په هغې ځای چې کوم دی الله پېژندلی شي لکه د دې ځمکې پیدایش چا کړی دی الله کړی دی د خالق کېدو ګواهي کوي د الله دا فطري لوز الله د هر چا نه اخیستی دی خو اصل مسله دا وه دې کې یو قول دا دی الله سبحانه وتعالی انسانان چې کوم پیدا کړي روحونه یې ځان ته ورغلل موږ ټول او دا وعده یې رانه واخیسته وایي زه ستاسو رب یم که نه وویل بلا شهیدنا ولې نه یې زموږ رب موږ دا ګواهي کوو نو الله راته ویل تقول یوم القیامه چې ګورئ دا وروسته د الفاظ د هغه وخت نه دي چې جنت او جهنم یې کېښودل امتحان لم لېږه که ومنله دا جنت هم ځای دی که هم نه منله دا جهنم هم ځای دی مفسرین لیکي چې دې ټولو کوم خلک چې مکلف نه دي کوم مخلوق یعنې غوا شوه وغیره یا فرشتې الله سبحانه وتعالی د دې امتحان نه پاک کړي هغه الله سبحانه وتعالی په عبادت کې بس مشغول شي دوی وویل دوی چې کوم دی لالچ ونه کړو او
او د جهنم ته ویرېدو او ویې ویل چې یاره هسې نه چې موږ د دې حکمونو خلاف ورزي ونکړو چې ته جهنم ته لاړ شو بس ویل موږ په دې حال کې چې الله ستا دا احسان چې موږ سره پوره دی بس خو ته هغه په هغه حال کې چې انسان چې کوم انسان او پیری دیو لارل شو دا کوم دا خبرونه موږ په دونه ډېر جنتونه میلاو شي بس یا الله موږ ولېږه امتحان ته موږ تیار یو الله سبحانه وتعالی د بل الفاظ ان تقول يوم القيامه جو رب القيامت ورځ دا ونه وایي چې موږ ولې نه خبر وو نو دا والے په قران کې موږ ترایا لګا ظاهر خبره چې قران نه ویل هغه نه یره دا وایي خبر نه دی خو موږ ته قران کې دا رایا ده شو دې مثال دی لکه تا تاسو چې کوم نه غټ خلک وي او ستاسو په خبره باندې یقین یا تعالی به ما مخکې مثال درکړم تا دا پته شته چې همدا پلار زما پلار دی بل څوک نه دی تا دا پته شته چې همدا مور زما مور دی د دې نه پیدا یم بل څوک نه همدا مشر ورور زما مشر ورور دی بل څوک نه دی همدا زما د دې مور نه پیدا دی دا ته پته شته د زړه حقیقت کې تا دا پته شته خو چا ته ویلي دي ځکه وایي په خبره باندې چا ته ویلي دی احساس یو جذبه در سره چې دا مې مور ده دا مې پلار دی د دې نه پیدا چا ته ویلي نور حقیقت کې ته پته نشته دغه شان چې کوم دی هغه دا موږ ته الله وویل چې ما دا نه واده اخیستې نو حقیقت کې چې کوم دی او احساس او جذبه دا چې الله را ځمکه پیدا کړې دا یې عبث نه پیدا کړې زموږ نه څه واده اخیستې نو چې سړی وایي نو څه په وادي څه او تقول انما اشرك اباؤنا یا به دا ونه وایي چې یقینا شرک کړو پلارانو زمونږ من قبل مخکې د دینه وکنا ذریه من بعدهم او مونږ اولاد رسته د دینه افتهلكنا بما فعل المبطلون آیت هلاکه تم په هغه کار چې کړی دی باطل فرستو یعنی اوس خبره دا کوي چې الله ته وایي چې انسانانو چې ته دا ونه وایي چې کوم څه چې موږ کړي زموږ پلارانو به شرک کوو موږ ما بشان کوو الله سبحانه وتعالی فرمایي دیو به وایي چې موږ د دین وروسته نو ته موږ په هغه کار باندې دا کوي چې کړی دی باطل فرستو دا خبره ده الله سبحانه وتعالی هر انسان نه بربادي کړي چې په اجتماعي نظام کې هغه شامل نه دی وكذلك نفسر الآيات لعلهم يرجعون وتقسم تفسير بيان من آيات الذين قال تراو بالذي واتل عليهم وبيان كبدي بني نبأ ابن الذي خبر ده چا آتيناه آياتنا چور کلو من آياتا آياتنا فانسلخ عنه وتلوها من حرامنا فأتبعه الشيطان نور پسیش شیطان فكان من الغاوين نشودا د گمراهاننا ولو شئنا او کچته وختله منګل رفعناه بها خام خپوت کله به منګل را ولکنه اخلد لیکن دې مایل شو الى الارض زمکه د دنیا ته وتبع هوا او روان شو د خواهش په پسې فمثله نحال لك مثل الكل پشان د حال د سپیره ان تحمل عليه که حمله کې تبع باندې الحسن تیگاوي او تترك يلحس او کپریدي هغه نو تیگاوي ذلك مثل القوم الذين دا مثال له پشان د قوم کذبوا بآیاتنا چې دروژن غړي زموږ آیاتونه فقصص القصص نو بیان کا په دې باندې دا واقعا دا بیان لعلهم يتفکرون دې لپاره چې دوی په فکر وکړي اوس هغه مولیان بیان ګوره دې کې ناشنا نقطه ده بیان کدا سړي خبر چې الله یې موږ ول آیاتونه ورکلیو فنسلخ نو دا غینه چې کوم دی هغه ووتو څنګه چې ووتو ځان چې کوم دی بنانګارو کې وارتو نو ورستا فاتبعه الشیطان شیطان پسې ورستا ورپسې شو د ډېرې قرآن اول په خپله ووتو وایي خبره باندې دا نقطه ده دا انسان دپاره چې اول ځان د ګناه نه په خپله نه راغی وایي شیطان داسې کوي شیطان د الله کور وایي شیطان داسې شیطان ځان بچ که شیطان په تا پسې وروسته دغه کېږي فاتبعه الشیطان شیطان پسې وروسته چې کوم دی ورپسې شو نو څنګه دا ګمراه دی ګمراه داسې دا یو عالم په بني اسرائیلو کې بلعام ابن باعور دا هغه مبارک چې کوم د آیت نازل چې موسی علیه السلام په زمانه کې چې کوم د بني اسرائیل را یو شخص و د تورات عالم و علم یې لرو لیکن د دنیا د پیدو د خاطره چې کوم دی د هغې نه چې کوم دی انکار وکړو لکه څنګه چې اوس زموږ دا مولیان د بلعام بن باعور بچي چې کوم دی د هغه دا پرکټي اوس دا به نه وایي چې دا سړی خو عالم دی او دا خو داسې دی که په هغې کې صفت د قرآن نه د انحراف و د الله د حکم نه په بل طرف باندې دا د بلعام بن باعور بچی دی دین کې هېڅ مسله نشته بلکې دې عالم ته عالم ویل چې کوم دی ګناه ده دا سپی دی فمثلو کمثل الکلب دا سپی دی د دې مثال په شان د سپي دی او هغه کوڅه ډب سپی دی دا یو سپی هغه چې څوک چې کوم دی د هغه لپاره ساتي ښکارونه پرې کوي دغه پرې کوي مالک ته ټول کمونکي ورمنډه کوي دا هغه شان خدا پکې بیخي هغه کوڅه ډب سپی دی څه شی یلهس دې انسان څخه مال زیات شي او که کم واعظ او نصیحت ورته کېږي او که نه خو ګمراه دی هر وخت چې کوم دی د الله حکم ماتوي دا
هر وخت هغه پرون چې کوم دی د فضل الرحمن مولانا فضل الرحمن باره چا پوسټ کړی زما خو د ده په ایمان باندې شک او شک یې پې ولې پیدا شو چې هغه د عمران خان خلاف شو ګوره د اسلام خلاف نه دا کومه نکته ده زموږ په دې عوامو کې د برباده خلکو چې هغه کله د عمران خان خلاف شو ودرېدو او په بل طرف باندې راغی چې عمران خان حکومت غورځوم او دې دا چل وکړو دا چل وکړو دا چل نو خلک چې کوم دی یو کس پکې پوسټ کړی چې زما خو د ده په ایمان باندې شک دی دا څومره د افسوس خبره ده کله چې هغه د اسلام خلاف کوي کله چې هغه په جمهوریت کې ورپسې دی کله چې هغه چې کوم دی عوامي حاکمیت ته چې کوم دی حاکمیت وایي هغه ځان د جمهوري ملا وایي جمهوري پارټي جوړه کړې ده هغه جمهوریت طرف باندې چې کوم دی د وچې د اسلام وایي دعوت کوم ده په هغې هغه کافر نه دی په هغې په ایمان کې شک نه پیدا کېږي دې خلکو خو کله چې د عمران خان خلاف شو نو بیا په ایمان کې شک پیدا شو نو لاندې ورته خلکو کمنټس کې لیکلي دي چې دا ستا چې کوم دی علما د انبیاو وارثان یعنې که دا علما نه دي دې ته بدترین دا سپي دي داسې خلک دا د بلعام بن باور وارثان دي او خبرې پسې مه کوه دا چل وکړه دا چل وکړه قسمه قسم چې کوم دی نتیجې وي نو چې هغه حالات حاضره ته سړی وګوري که نه نو کومې ډلې ټپلې چې شروع دي او د خپل خلکو د بچ کولو لپاره هر سړي ځان د ایمان نه خلاص کول روان او الله ورته بار بار وایي فقصص القصص بیان کړي ورته دا بیان راشئ زده کړئ دا لعلهم یتفکرون چې سوچ وکړئ راوګرځئ د دې نه ساء مثل القوم الذین کذبوا بآیاتنا بد دی په مثال کې هغه قوم چې دروغجنې ګڼي زموږ آیاتونه وانفسهم او په خپلو ځانونو څه کانو یظلمون دي او ظلم کوي دا بد خلک دي بدترین خلک دي اوس دا په بلعام بن باور دا خبره نه ده ختمه کړې چې یوازې د ده د سپي مثال دی الله وایي ذلک مثل القوم الذین کذبوا به دا د هغه قوم مثال دی هغه قوم بود سپی دی هغه بدترین قوم دی چې هغه زموږ آیتونه دروغجن کړي من یهد الله فهو المهتدی چاته چې هدایت وکړي الله تعالی فهو المهتدی نو دا هدایت مندونکی دی ومن یضلل فاولئک هم الخاسرون او دا کس چاله چې ګمراه کړي نو یقینا هم دا تاوانیان ولقد ذرأنا لجهنم یقینا پیدا کړي دي موږ دپاره د جهنم کثیرا ډېر من الجن د پیریانو والانس او د انسانانو نه لهم قلوب دي ولزلونه دي لا يفقهون بها چې نه پوهېږي په هغې سره ولهم اعین او دوی له سترګې دي لا یبصرون بها چې نه ویني په هغې باندې ولهم آذان او دوی له داسې غوږونه دي لا یسمعون بها چې نه اوري په هغې باندې اولئک کالانعام دا په شان د زناورو دي د چارپایانو دي بل هم اضل بلکې د هغې نه هم ډېر ګمراه دي اولئک هم الغافلون هم دا کسان ناخبره دي ولله الاسماء الحسنى او خاص الله لره نومونه دي ښایسته فدعوا بها نو دوی غواړي د هغه نه په وسیله د هغې سره وذروا الذین او پرې د هغه کسان لا یلحدون چې کوږوالی کوي په اسمائه په نومونو او صفتونو د الله تعالی کې سیجزون زر دی چې بدله به ورکړی شي ما کانو یعملون د هغه عملونو چې دوی کوي وممن خلقنا او د هغه چا نه چې پیدا کړي دي موږ امة یوه ډله یهدون بالحق چې بیانوي حق وبه یعدلون او هغه په انصاف باندې اوس دا خلک ګمراه دي خدا الله سبحانه وتعالی پیدا کړي دي کثیرا ډېر څومره چې ډېروالی او که نه دومره ګمراهي ده زه په پاکستان کې چې کوم دی د 6 لکه علماو چې کوم دی مشر یم 6 لکه علما چې کوم دی زما د دغه لاندې دي ځکه زما دا داسې پاتې ده په یو بیان کې چې کوم دی مولانا صاحب دا خبره کوله ته هم ګمراه یې او 6 لکه علما دي ټول ګمراه چې په تا پسې درپسې دي ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا الله دقه شان خلکو له چې کوم دی جهنمیان ډېر چې کوم دی د جن او د انس نه چې کوم دی وله پیدا کړي ولې زړونه شته لا یفقهون بها خو نه پوهېږي په دې قرآن باندې داسې نه چې زړونه نه شته الله دې سمع او بصر طاقت ورکړي سترګې شته ښیي چې دا حکم د الله خلاف دی د الله خلاف پاس کېږي د الله خلاف دغه کېږي د دې پارلمنټ د دې پلاني حیثیت دی داسې دا پکې په خپله منډې وایي نو لا یبصرون بها نه وي غوږونه شته خلک ورته وایي لکه دا کوپر دی لکه مزه دی ته لا یسمعون دا نه اوري نو دا څوک دي اولئک کالانعام دا زناور دی زناور په شان د زناور دی زناور هم کله کله د مالک خبره مني استلاړ شي هغه له یو هدایت الله ورکړی دی چې هغه د هغې نه نه وروسته والی کوي نه په حقه کې چې کوم دی پابند دی خو دا د هغه نه هم ډېر ګمراه دی بل هم اضل د هغه نه هم ډېر دغه دی او الله سبحانه وتعالی چې دی غافله دي الله سبحانه وتعالی داسې خلک غافله کړي دي اوس الله 15 اسباب بیانوي چې د انسان د غفلت او د عقل غفلت چې کوم دی د غفلت نه وباسي او عقلمندي پکې راځي د هغې چې کوم دی
پنځه اسباب. یو د الله نه دعا غواړئ، بل د حق دعوت ورکول، دریم په خپله په حق باندې چلیدل، بل د اهل حق او پیغمبرانو تابعداري کول، د هغې په باره کې سوچ کول. دې څه لیوني خو نه و چې دا خبرې کوي، دا پیغمبر نعوذ بالله څه لیونی خو نه و چې په وخت کې چې کوم دی اوچتېدو لګېدو ویل د الله قانون د الله په ځمکه. ګنې هغه ته خو ډېر شي نه اپر شي، اوسني مرتدو مولیانو ته به څه شی اپر شي، هغه ته خو د دې نه هم ډېر غټ څیزونه، هغه له خو بادشاهي د ځمکې ورکول. دوی په بادشاهي د ځمکه پسې خپلې مالونه خرڅ کړه او هغه له بغیر د دې نه چې کوم دی ورکول. دا بادشاهي د دې ځمکې واده موږ هم ستا تابع ده، جینکۍ دې په څه دې په کار وغلی شه دغه مه کوه. ویل نه، یو لاس کې راته ځمکه کړې، یو لاس کې اسمان، یو لاس کې راته ځمکه، یو کې نمبر نه پرېږدم تا. ولې چې کوم دی خپل ځان ټوکرې ټوکرې کوو، ولې دغه کوو؟ الله وایي سوچ وکړئ په دې کې او په کائنات کې سوچ وکړئ، نو تاسو ته به چې کوم دی بیا د هغې بدلېدل کېږي. ځکه چې وممن خلقنا امة، او د هغه چا نه چې پیدا کړي د موږ خو امة یوه ډله ده دا صرف چې یهدون بالحق، چې یو حق بیانوي او په حق باندې دي، وبه یعدلون، او فیصلې په حساب باندې کوي. دې نه علاوه چې په کوم طرف باندې ځي، کفر دی، ارتداد دی، شرک دی، فسق دی، فجر دی. سړی وایي یاره تاسو خو په ګناه کبیره سړی کافر کوئ، او دا خو د خوارجو کار، او دا یې وغی مونږ دا وایي د الله حکم د الله په ځمکه نه نافظول دا ګناه کبیره نه، دا کفر دی. په ګناه کبیره موږ هېڅوک نه دي کافر کوي. هر سړی چې ګیره خري چا ته موږ چې ته کافر یې، ځکه چې ته ګیره خري. یو حدیث داسې دی چې په ګناه باندې همیشوالی کول په کبیره ګناه باندې دا چې کوم دی کفر ته رسوي بعض ټیم کې انسان، نو د هغې نه ځان پرېښودل پکار دي. خو د معتزله مباره کې به هم کار نه کوي، درمیانه روي به کوي چې هغه مرتدین چې کوم دی مسلمانان ثابت کوي، کافر یعنی دومره حد یې کړی چې کافرو ته مسلمانان ویل لکه زموږ چې دا اوس کوم خلک دي، او خوارجو دومره زیاتی کړی چې په ګناه کبیره خلک کافر کړي. ته به د دې دواړو چې کوم دی په درمیان کې چلېږي. اهل سنت والجماعت دې ته ویل کېږي چې ته به چې کوم دی د دې په درمیان کې چلېږي. درمیان څه شی دی؟ ته به په ګناه کبیره سړی کافر کړې نه، او په ابتدار باندې به سړی مسلمانان، دا به ستا انصاف وي. زموږ خلک ځان ته په نوم اهل سنت والجماعت وایي، په نوم دغه کوي نور ټول کارونه یا د چا د معتزله دي یا د چا د خوارج دي، هغې نه به چې کوم دی ځان ساتي. بس دی. وآخر دعوانا صلى الله تعالى على محمد وأصحابه أجمعين.